السلام علیکم، زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د جاواسکرپټ د کلاس 10مه ویډیو ده او په دې ویډیو کې به موږ تاسو اساینمنت اپریټرز باندې خبرې کوو. نو زموږ کې تیر ویډیو کې موږ تاسو اریتمټیک اپریټرز باندې وغږیدو چې هلته موږ سره جمع وا، منفي وا، ضرب، تقسیم، ماډولس او همدا ډول موږ سره د توان لپاره دا شیانو. همدغه علامې چې کله موږ له مساوي سره لیکو نو دینه اساینمنت اپریټرز جوړیږي. لومړنی چې کومه اپریټر د موږ سره هغه د مساوي ده چې دا موږ څو ویډیوګانو کې مخکې وکتل چې کله موږ یو ویریبل اخیسته، مثال د موږ د ایکس په نوم باندې ویریبل اخلو او غواړو دې کې یو څه واچو یا یو څه پکې جمع کړو یا یو څه دې ته اساین کړو، نو موږ مساوي ورکوو. مساوي نه خواته چې موږ کوم ویلیو لیکو یا څه شی لیکو هغه به د ایکس ته ورکول کیږي او دې کې به ساتل کیږي. خو بل چې موږ سره دی هغه جمع مساوي ده. جمع مساوي موږ عموما په دې رقم ته لیکو چې کله اساینمنت اپریټر استعمالو x جمع مساوي y. د دې مطلب څه دی؟ د دې مطلب دا دی چې څه هم په دې x کې مخکې نه موجود وي هغه له y سره جمع کا او بیرته همدغه x ته ورکړه. یعنی مثال په x کې موږ سره شل موجود دی، غواړو د شلو سره 10 نور جمع کو او دا ټول واخلو بیرته دې x ته ورکړو. نو چې کله موږ د یو کار کول غواړو نو موږ کولای شو په لنډه طریقې سره د ولیکو. دا او دا دواړه یو رقم ته دي، خو د لنډه طریقه ده او د موږ سره اوږده طریقه ده. د اساینمنت اپریټرز په واسطه تر سره شوی. همدا ډول موږ سره منفي هم ده، منفي مساوي لیکل کېږي اساینمنت اپریټر سره دې رقم ته او د دې اصل معنا موږ سره دا شی دی چې په x کې څه هم موجود دي له هغه څخه وای منفي کو بیرته x ته واچوه. یعنی که چېرته موږ سره دې کې شل موجود وي او له دې نه موږ لس منفي کو نو لس به پاتې شي او لس به بیرته دې x ته ورکړل شي او چې کله موږ هغه نه استفاده کوو نو موږ کولی شو له x نه استفاده وکړو. دا او دا دواړه یو معنا لري، هیڅ فرق نشته، صرف دا موږ سره په دې ډول لیکل کیږي او د هغه د اساینمنت اپریټر په واسطه لیکلو طریقه ده. ضرب هم په دې شکل دی، ضرب او مساوي ده لیکل کیږي موږ سره په دې ډول، خو د دې اصل معنا دا ده چې x له y سره ضرب کا او چې هر څه تیر لاس راغی به ته دې x ته ورکړه. مثال په x کې موږ سره 15 موږ سره له سره ضرب کو چې څه جواب موږ سره راغی به تم دې x ته ورکو او به تم تری کار اخیستل شو. بل موږ سره ډیویژن دی او بیا موږ سره ایکوال دی، دا موږ سره لیکل کیږي په دې ډول، خو د دې اصل معنا دا چې x راواله په y باندې تقسیم کا او څه جواب چې تیر راغی هغه بیرته x لا ورکا او موږ له x نه کولای شو کار واخلو. ماډلس هم په دې طریقه استعمالېږي او موږ سره د توان چې کوم طریقه ده هغه هم په دې طریقه استعمالېږي. نو زو ایډیټر ته وګورو چې څنګه کولای شو عملاً له دغه علامو څخه کار واخلو. نو لکه څنګه چې تاسو ګوري او ځل بیا هم زه خپل ایډیټر کې مدلته ما د HTML هغه بیسیک کوډ لیکل، له هغه نه علاوه موږ سره د JavaScript سکرپټ ټیګ دی چې دې کې به موږ خپل JavaScript کوډ لیکو. نو لمړی چې کومه علامه ده موږ سره هغه د مساوي ده. کله هم چې زه غواړم یو ویریبل واخلم او هغه ویریبل ته څه اساین کوم نو زه مساوي ورکوم، هغه نور څه خپل ویلیو لیکم چې څه مونږ لیکو هغه به دې x ته ورکړل شي. ما شل لیکل نو دا شل به راواخیستل شي د x ته به ورکړل شي. اوس چې کله غواړم زه دا پرنټ کړم نو زه راځم ورته لیکم چې document.write او موږ سره چې x کې څه دی هغه موږ پرنټ کول غواړو. نو x هم ولیکو، کله چې راشي ریلوډ کړو تاسو ګورئ چې موږ سره شل دلته پرنټ شو ځکه چې موږ x کې شل اچولي. اوس زه غواړم چې هر څه د x کې موجود دي له هغه سره بل ویلیو جمع شو بیرته همدغه x ته ورکړل شي. نو د هغه لپاره به موږ چیک کوو، راځو ورته وایم چې x مساوي کیږي او x جمع 10. د دې مطلب چې دی چې هر څه د x کې موجود ده دا راواله د 10 سره جمع کړه بیرته x ته ورکړه چې دا د دې هغه اوږده طریقه ده. اوس ګوره چې کله زه راشم دا سیف کړم او راشم ریلوډ کړم تاسو ګوره موږ سره 50 راغی ځکه x کې موږ سره مخکې شل موجودو نو x سره راواخیستل شو 10 جمع شو 10 50 شو 50 بیرته x ته ورکو x هم دلته پرنټ کړو نو موږ سره جواب 50 هلته په سکرین کې پرنټ شو. اوس همدغه لیکل کوم د اساینمنت اپریټر په واسطه کوو نو زه دا کمنټ کوم هغه به موږ داسې لیکو چې x پلس به ورکوي مساوي به ورکوي او بیا به خپل ویلیو ورکوي. دغه لیکل چې موږ دلته وکړو او د دې ترمنځ هیڅ فرق نشته. اوس ګوره چې کله دا سیف کړم او راشم ریلوډ کړم نو موږ سره بیا هم 50 پرنټ کیږي ځکه دلته موږ سره چې x دی هغه جمع شوی له 10 سره او بیرته همدغه x کې اچول شوی دی. همدا ډول موږ سره منفي هم دا کله چې د منفي لیکم دا سیف کړم او راشم ریلوډ کړم تاسو ګوره چې موږ سره لس پاتې کیږي. ولې لس پاتې کیږي چې موږ سره دلته 10 موجود دی او بل موږ سره شل موجود دی. کله چې له شلو څخه 10 لاړ شي نو موږ سره منفي
لس پاتې کیږي نو دلته ګوره موږ سره لس پاتې شو دا موږ سره د اساینمنت اپریټر په واسطه لیکل شو که چېرته موږ دا په غټه لوی طریقې سره لیکو نو هغه به څنګه لیکو هغه به موږ داسې لیکو چې x مساوي کیږي x منفي 10 نو د دې او لاندې چې موږ کوم یو لیکل دي دوه هیڅ فرق نشته د موږ سره وګړه طریقه ده او د لاندې د موږ سره د لنډه طریقه ده نو موږ کولای شو د اساینمنت په واسطه د خپل کوم وګړه کارونه چې دی هغه په اسانه سره سرته ورسو همدا ډول کدل ته راشم د منفي په ځای ملټیپلیکیشن ورکړم نو دا وسه کې x کې چې څه موجود دي هغه براواله ل 10 سره به ضرب کې او بیرته به x ته ورکې او x به موږ حالت شو کړو نو شل براواخل ل 10 سره ضرب کې هغه 10 براوا څه چې جواب راځي هغه به د x ته ورکړي او x دلته موږ پرینټ کړي او چې کله زراشم پاڼه ریلوډ کوم تاسو ګوره شپږ سو راغی ځکه چې شل راواخل 10 سره ضرب کو نو جواب به موږ سره شپږ سو راځي همدا ډول کدا موږ په وګړه طریقه لیکو نو هغه به موږ څنګه لیکو نو د هغه لیکل لپاره به موږ x ورکو مساوي x ضرب دی 10 لاندې چې څه لیکل شوی دی دا او بل چې دا څه لیکل شوی دا دواړه یو رقم ته دي د وګړه طریقه او د لنډه طریقه د اساینمنت اپریټر په واسطه نو مطلب دا چې x کې موږ سره هر څه موجود ده د 10 سره ضرب کو بیرته x ته ورکړه دلته هم همغه خبره ده خو په لنډه طریقه اوس راځو بل موږ سره ډیویژن دی کچې ته راشم دلته ما ډیویژن علامه ورکړم د ملټیپلیکیشن پر ځای دا سیف کړم او راشم ریلوډ کړم نو تاسو ګورئ موږ سره جواب 0.6 راغی ځکه چې کله موږ 10 راواغلو په شلو تقسیم کړو موږ سره جواب هماغه راځي کچې ته موږ دا راواغلو دلته ویلیوز ولا بدل کوم مثال د لیکم چې سل او دلته لیکم چې لس کله دا سیف کړم راشم پاڼه ریلوډ کړم تاسو ګورئ موږ سره جواب رس راځي ځکه لس پلسو کې موږ سره سل کیږي نو دا موږ سره د دې هغه اساینمنت اپریټر په واسطه لنډه طریقه او کچې دا موږ په وګړه طریقه لیکو نو بیا به لیکو چې x مساوي کیږي x ډیوایډډ 10 نو په x کې موږ سره شی موجود دی سل موجود دی سل براواخلي په لسو به تقسیم کړي د موږ سره وګړه طریقه شو او د موږ سره لنډه طریقه شو د اساینمنت اپریټر په واسطه لدې نه علاوه موږ سره بل خبره د ماډولز ده ماډولز هم موږ سره هم دغه کار کوي د دې پر ځای د ماډول علامه ورکو اوس بس چې کیږي زموږ چې کوم x کې موجود قیمت د مثال سل دا براواخلي په دې باندې به تقسیم کړو چې کوم موږ سره ماډولس یا ریمایندر راځي هغه به موږ سره په سکرین باندې شو کړي نو تاسو ګورئ چې موږ سره صفر راځي ځکه دا سل په لسو باندې پوره تقسیمېږي د دې د وګړه لیکلو طریقه هم موږ سره ما خبره ده چې x مساوي کیږي x ماډولس سل او بخیر لاس په x کې موږ سره سل موجود دي او هغه براوالی په دې باندې به تقسیم کی او پاک چې موږ سره شی راځي هغه به موږ ته په جواب کې راکړي چې د اساینمنت اپریټر په واسطه موږ کولای شو په دې طریقې سره ولیکو د موږ سره وګړه طریقه ده بل خبره موږ سره د توان خبره ده کچې د زراشمه او دلته دوا سټریک واچوم سیو کړم راشم ریلوډ کوم تاسو به ګورئ چې موږ سره جواب په دې ډول راځي ځکه چې دلته موږ سره سل دی او دلته موږ سره لس دی سل راواغستو لس ځلې په خپل نفس کې ضرب کو موږ سره چې کوم جواب راغی هغه دلته موږ سره پرینټ کړو نو دا موږ سره اساینمنت اپریټر دی دا کچې ته موږ په وګړه طریقه لیکو نو لیکو چې x مساوي کیږي x او دلته ورته د توان علامه چې ورته لیکو چې لس یعنی دا سل په خپل نفس کې لس ځلې ضرب شوی دی او جواب موږ سره چې راغلی ته برالته شو کیږي او دا موږ سره د اساینمنت اپریټر په واسطه په لاندې طریقې سره ښودل شوی نو دا موږ سره په جاواسکرپټ کې اساینمنت اپریټرز دي چې موږ کولای شو خپل کارونه په سر ته ورسو خدای دې وکړي چې په درس پوه شو اوسه که بیا هم څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي تاسو کولای شئ مال کمنټ پرېږدئ تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان